یو زیکی اللہ پاک دی مونگو تاسو دے چغل خورونا پام نومان کیو سادی یو سڑے بازار ترال بادشاو زان دا پار غلام خستا نو شریعت مسئلہ دا دا چیو سیس خرسیو پاگی کی عیب بی نو دا عیب با بیانی چی دے کی دا خرابی دا خرسو میں گورا او کیو سیس کی عیب وہ آتا اور تصیفات بیان کا چی دا خوڑیر زبردست سیز دیو او دا مثلا دیر زبردست غوا دو دا اچھے غوا دو دا فارمے دو دا جرسی دو دا پلانکے دو دا ڈنگڑے دو آغا دے دوکا که اسوم را پیسی دے چاخیستی وی آغا در تطول حرامی دی عیب بخی چی دے که دا نقصان دے خرسو میں که اخلی والو کنین زمون خلق دے که دیر کمزوری دی گورا پیسو تا دے ٹینگی ندی عیب پکی وی خونی اخکارا کیا او تاو سماویلو دا اختر پورزو کی خوڑیر حضرات بیاسو کی کرت مات شوی پلپی ورطو لگی لکی کٹ شوی پلپی ورطو لگی دا عظیم گناہ دا نو چی کم سیس کی عیب وی وطبوی چی دے کی دا عیب دے نو آغایو کس غلام خرسو وی خرسی وی آو وی کار مارت وی دا کار خو سم پرانگ دے وی خوا وی دیر زبردست کار کئی اچوک دے باڑے نم خو نو عیب پکی وی یر بس دا دے چی چغل خور دے دے یو خبر یو لوڑی دے بل بل لوڑی وی خواہ وی زمان دا خو معمولی خبر دا نو چغل خوری آگا تا معمولی خبر اخکار دے رائے وست نو چغل خور دیر چالاک وی گورا یو طرف تا پا یو مخراج و بل طرف تا پا بل مخبان دے رازی او دا خلی نا دیر پوست دے دا تب وی چی بس دا ام زماد ملگر دے ام زماد منس کی دسی چی جی شیطانم تیا من غواری تیا اللہ دنمی اسو ساتا نو آغا یو رز رال اس خفا خفا دے بادشاہ سر کی ناستا اس دے خبر ہوتے گورا وی بادشاہ سے با دا سی چل دے چی ستا دا کور نمک میں خوڑ لے اس امو سول دا دی چیز نمک حرام نیما یو دراز خبر تا پٹا کوم چا تا بوینا وی سی خبر دا وی خبر دا دا ستا دا بیگم سے بنا دا ملیکہ چی کم دا دا ستا دا مرگ انتظار کیا او که کل اندر باندے وست او رسید کنا بس کرش کئی دی ختمی دی و حال تکی یو بل دوستو اشنے پیدا کرے بس اغسر نکاح کیا اغوی چی دا سنگ کی دیش وی بس ما در طویل تیم منو سا خدا خبر بچا تا کی نا نو باز سڑی با تالم راشی دا پیجا نا گورا تا تا بیو خبر کوم دیر دا راس پٹ خبر دا جسو خبر نشی نو تا تا با شیطانت او کی تا ورطه پارام کی نوی زد دی سپین ولی کوما رشتین ولی کوما و سپین تیا کوم چی دا خبر دا سی داو کن دا تا بیا گورا دا غشا تا و گسارن تینگی گورا دا تالکار گوری نو دا سی منافقین نا با گورا زان ساتی اغا تا وی زد رشتین ولی کوم سپینتیا کوما چې دا تا کوم خبرو کوي رښتیا وي که دروغ وي د دې څه پته لګي نو بعضې به در باندې داسې خبرې دغه کوي چې یاره دا بس امانت خبره ده منځ کې دروغ وي نو ورته ویل بس مې مننو ما درته وویل دلته نه خو دا شیطان رالو مخکې تشریف یوړه چې لاړه نو املیکې له ورله د هغه چې کومه بیګم صیبه وه اغه تا ورلو او تو یو خبر تر کوم زانم د سه لګ مکرے کو دی لګ چلم ورجی خزان به مکرے مکری کی لګ جړغون کې امشي په خبره پوي گئی تب وی چی بس دا ډیر سخه پد منس کې آرام توپ کیا نو زان د سه جړغون کې کچ ير داسې چل دے چې تا سره خو نه مګ حرامي نشم کوله دا بادشاہ نه دی دا دویم وعده کیا سکی دویم وعده کی او زو در باندې خپکی گه مسی نه دا کورم اوران نشی نو زنانه ورته شي بیا وی بس آسان چل دے دس یو دمگر را ته معلومه دے تعویزگر کنا دس تعویز پہ در لوکم چې ټک سره بده دویم وعده نه انکارو کی نه بکیا او چې زنانه ته دی وی چې خاوند دویم وعده کیا خو بس داغه د پاره مرګ دے کرا اچر ته دا برداشت کی بیا نو اس بیا
وی بس دوم رکار بکی چی دا آغا ساد دی خاون دل تلان دی دا دی گیری چی کم ویخت دی دی مرای سر نزدی بس اخین یو دو ویخت دری سلور پا کار دی آغا برال رو دی آبا یوسم او دا غی پا ذریعه با دل تاویز اکم او بس خبر ختم دا پیسی میں سی با لگرال را کی لگ نظر برا باندیو کی وی ٹیک دا ہوئی دا بس سنگا وی بس زان سر دا سی چاڑو یا پاکیو غیرہ واخلا او بس چاگو دشی نورا کٹ کتی نا وی ٹیک دا دیکھ وی زنانت ہے دو وی آل تلاڑ آغت وی گورا بیگال خوب بیدار کوا بیگال در بانی ڈرون حملہ دا بس ختمی دے او که زمان نمانی بس بیگال تماشا کوا نو آغا زنانا خواغ سی پا آغا شکل را غلو شیطانو دل پا دے شکل باندی رالو چرال وارتا آوے ویل نو بس دے اس خوب بیدار کے اوزان سرے خوا کی تورم اے خو دے دا دا زرانو سی گور یار دا خستر کی پٹی کڑی بس سڑی خودشو نو روشان تے آغا پاکی وغیرہ راخص سے چراوی اخت کڑی گا جسنگا پاکی بس آغا تور راخص سے اخ پلی خدنے سر قلم کرے دے چھ ما دا خواغی رشتی آوی دو دا غزما مرک پسی آغی غریب سکول آغی وی اخترا کٹ کول چھ خاون میں دویم وادو نکی چھ دا سڑی را لطاویز وغیرو کی نو زنانا اکثر سادوی چاوتوی چھ پلانی زی کدم گرے دے تاویز گر دے بس ڈلی ڈلی زنانا بغور خوشی بھی گورا یاد ساتی دا سی خلق کولا ورطلل نی پکارا دا داسی خلقو نزان ساتل پکار دی دا تاسو پا فتنہ کیا چاہی تاسو پا شکوکو کیا چاہی تاسو پا شبہاتو کیا چاہی دا دغی سحر او دا جادونا دا بچکی دو دا پارا مادر طویل کا خپل کورا غواری چستاو دا بی بی پا منس کے دے اختلاف نوی استا بی بی دے ستا پا حق کے تاویزونو پسیو دمگرو پسیو نگرزی چکم خلق بیکار دمونا کی وران دے میرتا وضاحت کرو دوی پسی دو نگرزی نو چی کلم کور تا داخلی گی نو دا خپل وس موافق زان سر سر آخلا کور تا اوڑا او نیت پی دا صدقی کوا زکستا بچی دی ستا اہل و عیال دے او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی دا طول و نبہترین و خستا صدقہ اگر چی سڑی پا خپل اہل و عیال باندیو کی نو کور تا خواسم روڑی نو زان سر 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 آخلا او دا نیت کوا چی یا اللہ ستا دا رضا دا پار دا زپ خپلو بچو اہلو عیال بانی صدقہ کوما خوراکم کور ترال سواب دیموشو ڈول سوابو ندیوشو یو دا صدقی سوابوشو یو دا رشتداری سواب دیوشو نو زان سرس او چی کلم داخلی گی نو دا دعا یاد کا اعوذ باللہ من داسم یا اللہ زپتا باندے فنا نسم یا اللہ پتا باندے پنا نسم دا داسم شیطان نا ہس کر بستا سکور کی بیا جنگ جگڑ نرازی او یا داشان ہوایا اعوذ باللہ من داسم یا اللہ زپتا باندے پنا غوارم دا شیطان داسم نا نو چی کل دی دا اویل نو دا مسئلی بدر تا بیا نپیخی گی دا جنگ جگڑی بدر تا نپیخی گی او دا شیطان نو پناو پا اللہ سرنی سی گورا یاد لرا دا شیطان چی کم دے دا سپے دے ٹک شوا سپے چی تا پسیشی نو آواز چا تا کی مالک تا آواز کی کنا آ مالک چی دے سپی تا آوازو کی نو سپے تے نا لریش نو دا شیطان دا یو قسم لسپے دے او دے دے سپی مالک سوک دے اللہ دے نو اووے سبووے قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات فی العقد ومن شر حاسد اذا حسد بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس
انشاءاللہ دے دی سورتونو فضیلت برتا بے انشاءاللہ آئندہ بیان کیوئے ما آو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم باندی یہودو چی کم سحر کرو داغی وضاحت بمدر تکوم اگر سحر پس سر ختم شو آپ دے دو سورتونو پون باندے اے مسلمان رورا دا اللہ کلام ترو جو اکا ساہرانو جادوگرانو پس مگرزا دا سے خلقو پس مگرزا چٹکے مونز نکی آٹکے مونز نکی نو داغ دم کی با سر سوی آپ او دس نہ پوئے گی نو دم کی بے اثر سوی دا سے خلقو پس مگرزا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بدا سورتو نویل و پزان بے چوف کول بی بی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائیوی چھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کل بیمار شو لاس مبارک نو شو چھ تولے لاس مبارک کے طاقت نو نوی دا سورتو نو ما اویلو دنے بیر سلام پا لاس با میوار چوف کو دنے بیر سلام لاس مبارک با میداغوی پا بدن باندے راخ کر آوی ترسو پوری بی بی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بسہار و مخام بیدا ویل پخپل و لاسون و مبارک بیدا چوف کرل او بیا پٹول وجود بیغ لاسون راخ کرل دے مکمل علاج دے او دا علاج اللہ پاک چاہتا خود لیو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا نجنب علیہ السلام تا اللہ پاک دا علاج خود لے دے طول امت دا نبی علیہ السلام دا پار دا علاج دے یقیناً ز شرطیان در توی ما چه کم مسلمان بندہ سہار ٹیم کے دریزل دا سورتو نہ ہوئی دریزل او ماخام ٹیم کے دریزل دے پزان بانے دا چپکی پدغی طریقے سر پلاسونو باندے او پٹول بدن لاسونو رکا گی دا باندے بسہر او جادو بالکل دا سر اثر نکیا او کدے تا پتو لگی چی پا ما سہر جادو شوی دا دی مسلسل یو سورجی دا غا ترتیب اللہ پاک بسہر خط اب اور سر ختم شی مکمل دا غرنگی نبی علیہ السلام دعا گانے خود لی دی یو دعا دا بسم اللہ اللذی لا یدر مع اسمہ شیئن فی الارض ولا فی السماء وہو السمیع العلیم دا دعا چی کم مسلمان سہار دریزلو وی منزن بعد او ما خام منزن بعد دریزلو وی سہاری ویل دا ورزی دا طول شرورو نا پا امن کشو ما خامی ویل دا شپی دا طول شرورو نا دے پا امن کشو که چر تکی ده ده نیتا راغلی و او پوری راغلی و دا ورز ده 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 وفات و سهر کی بطه دا دعا اللہ پاکی هی رکی دوم را کمالی دعا ده نویل سلام صحابو تا خود لی ده آیو صحابی دا دعا خپل شاگر تاویلا نو دا صحابی چی کم ده دا فالج و حلو نا شاگر ورطا دا سی قتل نو دا صحابی ورطا فرمایی چی ایز ما شاگر ده تما تاولی گوره استاذ لکی دا خبر دا چی تما تا دا دعا بیانی آو تا بانی دق دے فالج اٹیک کرے دے وی دا چی خبر ندا وی دا با ما ہر ما خام ویلا خو بیگارا نا حیرشی ویوا چی بیگارا نا حیرشو نو فالج را باندی اٹیکو گا نو تا چی دا ہر طول حادثاتو نا امن غواری دا سحر و جادو نا امن غواری ٹھیک شوا دا قرنگی دا تو دا شپی دا شروع رونا دا ورد دا شروع رونا امن غواری دا دعا دری دری زلوائی سہر دری دری زل ما خام وائی زان بانی چوف کوا تو گو رچے تا بانی بیا سحر اثر کئی نا جادو بدر بانی اثر کئی نا دا غو تانا یو محفوظ یو قلا دا نتوش او یو سڑی پا قلا کیوی نو آغا بانی بیا سوکم لکولی شی سوکم نشی کولی